درن اوریدون کو بیا هم ستړي مشي یو اړی کل رو کموال سیمون سره پلی کې کنه مهرباني کموال سیم ستړي مشي خپل سلامونه تاسو د دې په جبران او د تاسو د قدر ور مل ما انصاری ته توران دي کوم وعليكم السلام انصاری ته په دې کم وخت کې ډیر خبرو باندې رڼا واچوله ته مونږ یو یو دابه تکراری خو دواړه کمیشن یو خو د جدا غیر قانوني دی او هغه مخ کمیشن چې کوم قانوني و نو هغه خپل هغه وفاداری ملت دا او خپل استقلالیت ثابت نه کړ خلکو ته هغه باندې ډیر رڼا واچوله چې دا یو ارجنت کمیشن و او وینه شو کولای چې په وقته د ورته هغه دیموکراسي چې کومه هغه پیدا کی په جامعه کې انصاری صاحب تاسو به تر معلومه ده چې دا اوس کومې دلې چې په قوت کې دي دا په قدرت کې دي دا دلې ټول هغه جنگي دلې دي د ټوپک او د کلشنکوف د خلینې ټول عمر خبرې کړې دوی دا دي او دیموکراتیک او یو خلکو حکومت په خلکو باندې دا هیڅ کله دوی نه غوښته او بل په زمین کې هغه په پارٹی کې او مطلب او جنان می ته فرمان می ته وخت چې موږ ته خارجیان پیسې راکې یا د موږ دا کمیټه خارجیان مکمالوي او د موږ د دولت معمولا دې کې بده خارجانو آتمن لاسي او دا واضح خبره ده او په کومه ټولنه کې چې دغه موږ لوستي وو چې په کومه ټولنه کې ډیر وګړي خپل سیاسي اراده وکړي نو په هغه ټولنه کې د دیموکراسي او د جمهوریت بنسټونه بیا پیوړي او بدبختانه چې موږ په وطن کې دا موږ ډیر خلک اته نه همیل نه خلک راووتل او رای ورته مګر د منګا دغه انتخاباته د پروسه د خندلو سره مخامخ شو د ازته کې د منګا په دې ټولنه کې دیموکراتان نشته او هغه خلک چې واقعیا د دې انتخاب او په انتخاباته باندې عقیده ولري او دې ته لبای کوي د خو ته ما چې دغه تم کمیسو جو جوړ شوی د جبران ته تاسو به تر معلومه د دې دواړو درې وړو ټګو یو یو نفر پکې ده او دې هغه مخکې دې نظر دې مخکې ته په وینا باندې چې دوی کوشش کوي چې په دې جرګه کې لوی جرګه کې راځي په دې لوی جرګه کې دوی ډیر نه پوسول لري او دغه اجرایا کم چې پوسټ دا قانوني کې وزارت داخله وي چې غوښته دای واغسته وزارت معرفي غوښته دای واغسته په دې خاطر دې انتخابات په مکتبونه کې کیږي او وزارت داخله د دوی امنیت نشي نو دوی په دې کوشش کې دي چې پاینده کې دا پوسټ دان ته قانوني کې او دا خلک نه غواړي چې د انتخابات د لار نه دوی په قدرت وشيږي دوی غواړي چې توپک په زور باندې او په مختلفو لارو باندې جنجالونه جوړ کړي او په دا قدرت کې پاتې شي ځکه که دوی وایي دغه کوم جنګي ډلې چې دي او د افغانستان په ملت په وینو باندې لاسونه کتل دي دوی وایي که موږ د صحنې نه لرې شو بیا موږ دې صحنې ته څوک نه راپرېږدي دا ملت موږ نه راپرېږدي او غواړي چې په زور باندې په دې ملت باندې ځان تحمیل کړي دا خبره ټول درست دي دا کوم جوړ شوی کمیسیون چې دا دام غیر قانوني دی په قانون کې کومه لار نه لري او دوی غوښتل چې خلکو سترګو ته خاورې اچول دي چې د جبران نور یقینو کې هیڅ خبره نشته ده موږ ولیدل نور ملکونو کې پاکستان ایران په ډیر ملکونو چې دا موږ انتخابات ګورو هغه ډیر منظم انتخابات دي په دې شکل نه لکه دا موږ چې په دې وطن کې دا انتخابات ډیر کړو چې په زور ډیر زیات مننه کوم کومل صاحب تاسو هم نن چلو چن سری صاحب هم خپل معلومات ولري ستاسو د خبرو نه بزدا ډول یو پوښتنه ماتره کوم چې د کمیسیون په جوړونو کې بیا په ایجاد او یا هم د دغه حالاتو پر وستو کې بهرنۍ کړي او یا هم بهرنۍ لاسونه څومره رښتیا هم برلاسي وه په ځانګړې توګه د امریکا پر شمول چې په ډیرو مواردو کې د ځینو هیوادونو رهبري هم دای کوي یو مسله بلته چې تاسو هم ورته اشاره وکړئ چې دا کمیسیون هیڅ ډول حقوقي اړخ نه لري او غیر قانوني ده د دې کمیسیون ارزونې او پریکړې کوي دا پریکړې او ارزونې به څومره قانوني اړخ ولري د کمیسیون د تشکیل په اړه او د دوی د صلاحیتونو په اړه دوه بحث دي چې هغه دوستان چې په دې کمیسیون کې ګمارل شوی دي ځینې چې څه پیژنم یو څه د برحالو معلومو امریکایي ادارو مشران دي چې د هغې ادارې مشر باید امریکایي وي د هغې امریکایي ادارې نه راخیستل شوي په دې کمیسیون کې ځای شوي دي یو شمیر هغې دي چې د ګاونډیو هیوادونو ملګري او رفیقان به وي د ښاغلي کامول ډیرو کره او خو مسایلو ته اشاره وکړه د جنگی ډلو شتون مونږ او تاسو ګورو چې د کمونیستي نظام د ثور د ومې د کودتا نه تر ننه پورې چې کومې جنگی ډلې وي کومې شرقي ډلې دي او کومې غربي ډلې دي هغوی ټولې په دې نظام کې
په یو نه یو شکل حاکمی دی او په یو نه یو شکل دوی د جنگ د بقا د شرق او غرب د ګټو د بقا او تقوی لپاره کار کوي. لبد مرغه د همدغه ډلو د فسادونو په اساس هغه ډلې چې د کمونیستی فلسفه سره دی ملک تراغلی د دوی د ملت په وړاندې د کرکو د نفرت او د ملت په وړاندې د جنایاتو د تر سره کولو په اساس په ټوله نړۍ کې د کمونیزم فلسفه وشرمیده او ماته شوه. هغه ډلې چې د جهاد د سپیڅلي نوم سره راغلی او د جهاد سپیڅلې نومې د خپلو ګټو سپر وګرځاوه، د خپلو شخصي بلند منزلونو کورونو او د امپراتوریو او ملوک توایفو د پراختیا سپر یې وګرځاوه، د هغوی د ناوړه کړنو له امله له بده مرغه نن د دې هېواد سپیڅلي مجاهدین د ډیرو نیوکو او خطرونو سره مخ دي او د جهاد سپیڅلی نوم یې د بدنامۍ سره مخ کړ. هغه چې اوس د غربي ډیموکراسۍ د چتر لاندې راغلی دي او د ډیموکراسۍ په نوم چغې وایي، همدغه جنابان زه عملی مثال لرم د استراري لوی جرګې نه، د اساسي قانون د لوی جرګې د وخت نه، چې باور کوي ما په خپلو سترګو لیدلی چې کور ته یې خلکو ته فورمې وړي دي چې ترور یا فلانۍ ته راشه چې لوی جرګې ته کاندید منظوره شوي او ته باید لاړه شي. او داسې شواهد ما سره شته عملي چې یو څوک د ټوپک او د راکټ لاندې د ننګرهار د خیوې په ولسوالیو کې په نورو ولسوالیو کې سر راپورته کړی، ټولو خلکو ورته رایې ورکړي، ویډیو یې زموږ سره شته دی، تصاویر شته، هغوی د لیست نه ایستلي دي، د هغې په ځای د کابل نه داسې څوک راغوښتي دي چې هغه په ننګرهار کې چا لیدلی هم نه و، هغه غوښته چې د اساسي قانون د افغانستان اساسي قانون د هغه خلکو په لاس باندې نور الحق روم سره بلی کړی چې اړیکه پرې نشي، مهرباني ګران اسړي مو شي. بلی بلی مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو ملي مته سلامونه نه کیلې. وعلیکم السلام. اڅه مو تاسو ته ټوپ وختنې درم یو من ماته دا یو تاسو ته اول خو د انتخابات غیر قانوني شول یا نتایج غیر قانوني شول و څه اصلاحاتو کمیسیونم غیر قانوني راځي بیا انجا پنجا یا پنځوس پنځوس پیسه دا ګډلې خپل منځ کې ویشي دا نه قانون دی. نو مدني فعالانو تر اوسه کوم رول لوبوله د دې اپوزیسیون په حیثیت یا د دوی خلاف چې کومه خبره راپورته کړي، مثلا نور حزبونه دي، دوی څه دغه لري په دې کې؟ ځکه دا خو دوی خپل منځ کې ویشل، د جنوب خلک، د مشرقي خلک، د پکتیا خلک، دا خلک چې پاتې کېږي د اصلاحاتو د آینده د انتخاباتو نه، ځکه دا خو دوی خپل منځ کې ویشل، دا نور خلک به څه کوي؟ نو د میلمنه زما دا سوال دی چې مدني فعالان څه رول لوبوي په آینده کې او د دې او د کوم رول لوبولی شي او د اپوزیسیون څه کولی شي په آینده کې؟ ځکه چې دا خو نه قانون دی، هر یو قانون دی دوی له منځه وړي او خپل یو قانون منځ سره وړي. هم عبدالله صاحب او هم ډاکټر غني صاحب دواړه خپل منځ کې سره ویشي چې څه خوښې کوي، بیا وایي چې موږ قانون نه خبرې کوو، قانون یې پاس په پورته په تخچو کې ایښی دی. نو دا به تر څو پورې کېږي فعال دا مدني فعالان څه رول لوبولی شي دی کې؟ ډیره زیاته مننه کوم صحیح صاحب، مهرباني مهرباني. ورور ډیرو خو مسایلو ته اشاره وکړه، موږ او تاسو به د دغه کمیسیون په اجرایي رول باندې څه خبرې وکړو. ما تاسو ویل چې یو شمیر کمیشنران یا د کمیسیون غړي چې زه پیژنم دغه وضعیت دی، ډیر نور هغه په ټاکنیزو مسایلو کې حتی د ټاکنیزو مسایلو په الف باندې پوهیږي، نه تجربه لري نه معلومات لري، دا چې د ټاکنو د سیستم تخنیکی اړخ څنګه دی، هلته د سورس کوډ مسایل څنګه دي، دا چې تاسو 50 رایې اخیستي وي اول ته پټ راز په کمپیوټري سیستم او ډیټابیس کې وي چې تاسو رایې په دوو کې ضرب کی او هغه چا چې سل اخیستي وي هغه په 0.5 کې ضرب کی او تاسو فقط
کله چې ډیټا یا معلومات ورکوي کمپیوټر ته نور نه پیږي، خو رئیس هم وایي چې کمپیوټر فیصله کوي او زه هم وایم تاسې هم وایي، مګر هغه پټ رمزونه او کوډونه چې د کمپیوټري سیستم یا ټکنالوژیکي سیستم تر شا پراته دي چې د دغه فسادات نه په کانکورونو کې ډیر ناوړه استفاده شوی، موږ کسب کړی دي د دغه مفاسدونه په انتخاباتي سیستمونو کې کار اخیستل کیږي، دا چې کارمندان بیا څنګه انتخابیږي د محلونو د مرکزونو او د ولایتي مسولین هغوی په څه ډول سیستماتیک فسادونه کوي، او د دې ترڅنګ د قوانینو تر ظلمالونو په مسایلو باندې دوی نه پوهیږي چې کوم قانون زمونږ فساد چیلنج کولی شي او د مفسدینو مخه نیولی شي. یعنی دا چې غیر قانوني کمیسیون تر ډیره حده پورې حقوقي اړخ او قانوني اړخ نه لري، بیا څنګه کولی شو چې دوی پریکړې د عمل بڼه واخلي؟ دا خو هم ویل شوی ده چې دا کمیسیون د پریکړو صلاحیت نه لري، ځکه په وړاندې هلته بل قانوني کمیسیون موجود دی چې هغه د افغانستان د اساسي قانون په اساس رامنځته شوی. که دلته هر تصمیم دوی نیسي، دوی به د وړاندیز په توګه د ګډ حکومت رئیس او اجرایه رئیس ته وړاندیز هم هغه کس باید وکړي چې تر ډېر حده پورې مسلکي اوسي، پې پوه شي، هغه موارد باید په ګوتو کړي. داسې چې رښتیا هم دلته د مسلک تاسو اشاره وکړه، تر ډېره حده پورې ښایي داسې کسان پکې اوسي تر ډېره حده چې ښایي چې آشنا نه اوسي دغو مسایلو څخه، دوی به ستاسو په نظر څه ډول وړاندیزونه رښتیا هم د اصلاح لپاره څه وړاندې کوي؟ ستونزه دغه ده، کله چې یو څوک په کار نه پوهیږي، په ترکاڼۍ نه پوهیږي، نو دا غلا سو غوته به حتمان لارګی نیسی، او یا به خپل لاس او غوته هم په چټک او په رنده او په تیشه وای، او دا یو بیا داسې ترکاڼی نه ده چې یوازې ځان ته ضرر ورسیږي. د دغه ترکانانو د ترکان په ځای د ګمارل شو مسؤلینو شخصیتونو تاوان د افغانستان ټول ملت ته رسیږي، لکه څنګه چې ویل کیږي چې که یو ډاکټر یو عادي سهو او خطا وکړي نو یو مریض ژوند د لاسه ورکوي. که دغه خلک او یا زمونږ شته سیاسیون چې دا خبره ما مستقیما د دې ګډ حکومت مشر ته په دغه سیاسي امیز د رهبری د شورا په مخ کې کړي، که چیرې دا سیاسیون بیا خطا او غلطي کوي، د تیرو څلوېښتو کالو د سیاسیونو د خطا او په توګه به د افغانستان ملت خپل ژوند د لاسه ورکوي، لکه څنګه چې دا ادامه پیدا کوي. د دې ګډ حکومت په موجودیت کې هغه د مرګ نور زیری او نورې ډلې راغلي، امریکې بیا اعلان وکړ چې دغه جګړه به دوام کوي او افغانستان به د داعش سره په وړاندې د جګړې او مبارزې مرکز وي. دغه د مرګ زیری به افغانستان ملت تازی او رازی او د افغانستان خلق به ژوند د لاسه ورکوي. رازو د دې ورور د یو بل اړیکه به ورته یو ځای شنک شرزا صاحب مونږ سره په لیکه کې را مهرباني شنک صاحب. السلام علیکم جبران صاحب، تاسو ته او محترم منصور صاحب ته سلامونه او نیکی هیلی، او تاسو ټول لیدونکو ته سلامونه. وعلیکم السلام ورحمت الله. محترم زمون خو حالت ډیر خراب دی، ځکه چې رئیس جمهور غیر قانوني، اجرائیه رئیس غیر قانونی، قضا غیر قانونی، کمیسیون اصلاحات غیر قانونی، کمیسیون انتخابات و ولسی جرګه غیر قانونی. بله تقریبا یو ځواني ونه کی چې یو دم وته واسکټ وباسي یو شرعي نظام اعلان کی چې دا قانون خاص یو کتابچه شو دا خو پروت په یو تخته کې دا قانون د منډ ویسی بیخی، او یو شرعي نظام اعلان کی، شرعي قانون اعلان کی، او څوک به مخالفتو کی منصور سے بد بدی کی سو. ډیر زیاته مننه کوم مهرباني انصاری صاحب. د ورور وړاندیز او خبرې واقعیت دي، نظام هم غیر قانوني، قضا هم غیر قانوني. اوس له قضا ته داسې کس راوستې زمونږ د معلوماتو په اساس چې هغه حتی قضایي انسلاک یې نه درلوده، او اراده دا ده چې د سترې محکمې رئیس شي، چې تېره ورځ یې د ولسي جرګې نه دغه تپل شوي ولسي جرګې نه چې تاریخ یې هم تیر دی رایه واخیسته، او ممکن دی د افغانستان قاضي القضات شي. دلته دوه خبرې روانې دي.
یو د لوی جرګې مسله ده چې دا ډیره جدي خبره ده. د افغانستان ملت باید دا بابیزه ونه ګڼي او پرې نږدي چې پردي اجیران دې لوی جرګې ته د دوی په نمایندګۍ د کلو ولسوالیو او ناحیو نه کاندید شي. اجازه راکړئ دا کمیسیون چې جوړ شو د اصلاحاتو کمیسیون ملت آیا غږ پورته کړي چې ګوره زما نمایندګي دې دوه ټیمه نه کوي؟ مدني ټولنو دا غږ پورته کړي چې ګویا د مدني ټولنې په نامه د هغه کسان په دې کمیسیون کې نه باید ځای شي چې هغوی سلیقوي او شخصي روابط او هر ډول کړنې لري. نو د لویې جرګې په رامنځته کېدو او د استازو په ټاکلو کې به بیا دغه ملت او دغه مدني ټولنه دغه ټولنه څه ډول غږ پورته کړي؟ دلته ستونزه دا ده لکه څنګه چې احزاب په ګروپونو ویشل شوي دي، دغه راز له بده مرغه د افغانستان مدني ټولنه چې تعریف د غیر دولتي اشخاص شخصیتونه او فعالیتونه دي، یعنی مدني ټولنه یا ولس، مونږ په بل تعبیر ولس یا ټولنه مونږ هغه چاته وایو چې غیر دولتي اراکین دي، که ډاکټر دی، که ژورنالیست دی، که امام دی، که عالم دی، که د پوهنتون استاد دی، دغه مونږ ټول مدني ټولنه یو. دا نه ده چې ما یو بنسټ جوړ کړی زه مدني ټولنه شوم یا زما بنسټ مدني ټولنه شو یا ستاسې کابل نیوز تلویزیون مدني ټولنه شو. که چیرته د افغانستان مدني ټولنه یا د افغانستان ولس د خپلو شته بنسټونو، شوراګانو، ټولنیزو سازمانونو، اجتماعي او فرهنګي سازمانونو او تشکلاتو ریښې ډېرې پراخې کړي، وځغلوي او د خپلې بقا دپاره، د خپل ولس او ملت د بقا دپاره، هغه ملت، هغه ولس چې په افغانستان کې پاتې دی، د دوی تذکره افغاني ده، د دوی پاسپورټ افغاني دی، د دوی مرګ افغاني دی، د دوی کفن افغاني دی، د دوی خبر افغانی ده، د دوی غذا افغانی ده، نه د دوی ګټه افغانی ده، نه ګټه بهر ته ځي په غټو بریف کیسونو او بانکونو کې، نه د بل چا په پاسپورټ راغلی دي. د دوی مرګ هم همدلته دی، د دوی درد هم همدلته دی. د درد او مرګ نه د ځان د ایستلو او د نجات دپاره د افغانستان ملت نور مجبور او مکلف دی چې سره یو شي، په خپلو سیمو کې هغه مخلصین را پیدا کړي او خپل مشران او سرداران یې وټاکي چې هغه واقعا د دوی خادمان وي. او دوی باید نه د لوی جرګې د لارې هغو مفسدینو او مزدورانو او اجیرانو ته چې په خوا یې د اجرتي قاتلینو، د اجرتي سیاسیونو او د اجرتي مفسدینو او مافیا په توګه د افغانستان د ملت په وړاندې اعمال ترسره کړي، دوی ته باید رای ورنه کړي. د دې تر څنګ د ولسی جرګې ټاکنې ډېرې مهمې دي، دلته باید ولس او ملت ودرېږي، هغه محلونه او مرکزونه خوندي کړي د ډیرو پاکو معلمینو په استخدام سره چې باید د انتخاباتي مرکزونه کنټرول کړي، د ډیرو پاکو ډاکټرانو چې په کلینیکونو کې مسؤول وي او په هغه ورځ رخصت دي د دوی د لارې، او د ولس د ډیرو پاکو او شفافو خلکو چې د پاکۍ، صفایي، صداقت او ایمانداری او امانتداری تجربې لري، نوم لري، لکه څنګه چې د مکې مشرکین د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په امانتداری باندې ایمان راوړ او د هغه تر شا ودرېدل او دا پیغام یې د نړۍ ټولو ګوټونو ته ورساوه. او نن موږ تر 1.5 میلیارد ډیر مسلمانان په نړۍ کې لرو، د هغه پیغام ته 1400 وکاله وروسته هم خلک لبیک وایي او ورسره یو ځای کیږي. دغه سید ملت د پیغمبر رښتینی وارثین پیدا کی، رښتینی علما د پیدا کی، رښتینی کارپوهان د پیدا کی او د دوی په تر شا دی ودرې. او رو مهرباني ګران استړی مشي. بله، السلام علیکم. جوړ ورو یا محترم. وعلیکم السلام. مهرباني ګران استړی مشي. ژوند دې وسې ډېر سلامونه دې نن واسه محترم او تاسو په ځان دې نه وایو خو دې هیڅ کړ جوړ روزه خیر مناسب شه. ټلویزیون غږ مولګ ورو کې غږ مو حقيقي څه کار کوم چې په دې مو عمومي موضوعات باندې خبرې روانې دي. خدای دې وکړي تر جوړ روزه زما یو ځې خبرې دي. دا د کانکور په دا مېلمه محترم یو خبره وکړه چې په دا کمپیوټري سیستم کې درغلي کیږي یا د نور اړخونو څخه درغلي کیږي. زه خپل د اوس پیلن د پدرو نیو کال کې مې امتحان ورکړی دی. په 1 سال 6 میاشتو سوالو کې مې تقریبا یو نیم سل سوال په 60% کې زه په ځان باندې مې باور درلود چې لاس واله که تقریبا پاتې شوي
نو زه به نه چې جلسه ویم اوس راغلی یم. پیلا د ملي اردو افسرۍ ته مې د شپږ میاشتني کور ته مې ځان اچولی دي په خاطر د دې چې زه به نتیجې وم که نه د ریاست په حساب کښې چې دا اوس پیلا امتحان راسته واخلې هم در دغه یو نیم سل سوالو زه په ځان باوري یم چې حال ډېر کړم. نو خبره دا ده چې دا کمپیوټري سیستم درغلۍ ورکې نه شي نو افغانستان هېڅکله پرمختګ نه شي کولی او حق واخلي. ډېره زیاته مننه کوم ګرانه. د بلې طرفه څخه مې د میلمه صاحب محترم ته خبره پوښتنه دا ده چې ده وویل چې پر دا قانون پر اساس باندې چا ته حق نه دی رسېدلی که چېرې ورسېږي نه به دغه ډېره زیاته مننه کوم ګرانه. وخت مو لنډ دی بښنه غواړم. دا چې په کانکور کې کومه ستونزه ده انشاءالله په راتلونکو کې به مونږ په دې اړه بحثونه ولرو اگر چې بحثونه مو درلودلي دي. خو په هر صورت انصاري صاحب وخت مو لنډ دی فقط وروستۍ خبرې مونږ اشاره وکړه چې لویه جرګه راتلونکي دودیزه لویه جرګه یا په هر نوم چې رابلل کېږي دا ډېره مهمه ده چې ملت باید بیدار اوسي. د اجرائیه پوست قانوني کول به د هغې لارې کېږي که د اجرایي صدارت مسله رامنځته کېږي یا د فدرالي نظام په سر باندې کوم تعاملات ماورا تعاملات د افغانستان د قانون او د افغانستان د خلکو د غوښتنو ناماورا او پورته شوي دا به د دې ځینه کېږي. نو ضرور ده چې په دې مسله باندې ملت ډېر محتاط اوسي او ډېر جدي اوسي. د دې تر څنګ راتلونکې ټاکنې ډېرې مهمې دي لکه څنګه چې هغه ورور اشاره وکړه د ټاکنو په قانون کې تغییراتو لپاره چې کوم کمیسیون ټاکل شوی دی دا د هغې ډلې د خوا ټاکل شوی دی چې فکر کوي چې دغه حکومت او نظام او د افغانستان د خلکو سرنوشت دوی ته په غنیمت په لاس ورغلی دی د 50% په اساس باندې. نو دلته احزاب مدني فعالان او د افغانستان ټول ولس باید په ګډه د خپل حق د خپل راتلونکي د خپل ژوند عزت او شرف آزادۍ لپاره د دفاع په خاطر پورته شي او د خودي دفاع سنګرونه تقویه کړي تر څو د دغې ناروا کړنو مخه ونیول شي. هم یوه دنیا مننه کوم تر بیا هم په لویو بغونکي څښتن تلاس پارم بریالي اوسئ.